روژه مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دی لسبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دا پیغام تلویزیون دا پیشلمی پروگرام محترم ولیدون کو کتون کو نن یو ځل بیا ستاسو سره د پښتمی په دې پروګرام کې حاضرېږو. د پښتمی په دې نننی پروګرام کې به زموږ سره مولوی صاحب احسان الله ساجد یو ځل بیا میلمه کیږي او موږ تاسو ته به د رمضان المبارک هغه میاشت چې په دې کې څرنګه چې عبادتونه او اعمال الله تعالی په ډېر څه باندې حسابوي او ډېر اجرونه ورباندې ورکوي، همدغه رنګ په دغه میاشت کې د اسلام مختلف فتوحات او واقعات را مخته شوي دي. د دې فتوحاتو نه یوه عظیمه او لویه فتحه چې ده هغه د فتح د مکې ده چې د نبي کریم صلی الله علیه وسلم په دور کې شوې. نو د هغې باره کې به موږ د مولوي صاحب نه پوښتنه کوو. لومړۍ پوښتنه مولوي صاحب محترم، که د دې فتح مکې هغه تاریخ چې په کوم کال باندې یا په کوم وخت سره دا فتح شوې ده او دا واقع شوې دغه راته بیان کوي. ډېره مننه، ډېره مهرباني. یقینا کله تاسو چې اشاره ورته وکړل خپلو خبرو کې چې دا رمضان مبارک کومه میاشت ده چې دا یوازې په دې فضیلت یوازې دا نه دی چې په دې کې روژې موږ نیسو یا د قرآن مجید نزول راغلی دی یا دغسې مسلمانان په دې میاشت کې عبادات کوي، د دې سره سره که موږ وګورو دا یو ډېره تاریخي میاشت هم ده. په دې کې په اسلامي تاریخ کې ډېر داسې فتوحات دي چې په هغه په دې میاشت کې هغه حاصلې شوي دي. په دې باب کې غزوه بدر کې چې هغه اسلامي تاریخ کې یو ډېره غټه فتحه مسلمانانو ته حاصله شوې ده، د دې بعد یو ډېره عظیمه فتحه چې مسلمانانو ته حاصله شوې ده په دې میاشت کې هغه د مکې فتح ده. هغه مکه چې هغه د شرک مرکز جوړ شوی و، هغه مکه چې هغه په دې کائناتو کې په دې دنیا کې د ټولو څخه بهترین مځکه ده. پر دې مکه کې کعبه ده، حرم دی، هغه مکه چې هغه ابراهیم علیه السلام د هغه بنا او تعمیر کړی و، او بلکې ځینې روایت کې راځي چې اول وارې د دې تعمیر او بنا هغه فرشتو کړې ده. او دا یو ډیره تاریخي دمځکی یو ټوټه ده، او په هغه وخت کې دا د مشرکانو په لاس کې و. دا چې د توحید مرکز سي په دې کې دی بوتان ایښی وه، او د دې مکې کفارو به د هغو بوتانو عبادت کوي، که څوم دی یوازې د دې بوتانو عبادت نه کوي بلکې د الله عبادت یې هم کوي. د دې سره سره دوی د مسلمانانو سره او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ډیر عداوت دښمني کول. نو دا په اتم کال د هجرت باندې الله رب العالمین مسلمانانو ته دا مکه دا دی دور فتح کړه، او دا بې له قتاله بې له جنګه مسلمانانو دا حاصله کړې ده. او عجیبه خبره دا هم ده چې دا په دې رمضان مبارک پر شلم تاریخ باندې دا فتحه حاصله شوې ده. مولوی صاحب محترم، لکه څرنګه چې تاسو ویل چې په اتم کال د هجرت باندې مکه فتحه شوې، د فتح هغه سبب څه و؟ د کومې وجه نه نبی صلی الله علیه وسلم دې ته اړ شو چې د مدینې نه راشي او مکه به فتح کړي؟ هغه سبب یې که بیان کړئ. سبب یې دا و چې د فتح مکې څخه مخکې یو مشهوره واقعه ده په تاریخ او د سیرت په کتابونو کې موجود ده، د صلح الحدیبیه په نامه باندې. صلح الحدیبیه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو په معیت کې مکې ته راغلی و، یا مکې ته راتلی، او مکې ته لا نوره رسېدلی د حدیبیه پر مقام باندې دی هلته بند کړل شوله چې تاسو مکې ته نسي راتللی. که څوم د نبی علیه السلام او صحابه کرامو اراده هغه د عمرې وه، خو بهرحال د کفارو هغو تشدد یا د هغو منمانی یا د هغو ضد دی دې ته مجبوره کړله چې تاسو مکې ته نسي راتللی. دا اختلاف رالی او در دې ته نږدې شو چې یو قتال یا جنګ جوړ سي، خو بیا د مسلمانانو او د کفارو په مابینځ کې صلح وسول. دغه صلح په نقاطو کې دا وه چې په روانو کلو کې به د مسلمانانو یا د مدینې والاو
او د مکی والا او درمینز به د قتال او جنگ هغه نکیش او دا یو احد وسو او پر دې باندې فریقین او بقایده د سختونه وکړل او په دې عهد کې دا خبر وو چې کومه قبیله دا غواړي چې د مسلمانانو سره یو ځای کیږي هغه د دې سره یو ځای کېدلای شي او کومه قبیله چې د مکې د مشرکینو سره یو ځای کېدل غواړي هغه هم دا کولای شي. نو دلته دوې قبیلې وې، یوه قبیله د خزاعه و هغه د مسلمانانو سره یو ځای سول او بنو بکر دا قبیله د کفارو سره یو ځای سول. کمې صلحې یا د اتفاق په بنودو کې یو دا وه که چیرې یو فریق پر دا بل فریق باندې تجاوز وکړي یا ظلم وکړي یا جګړه وکړي قتال وکړي نو په دې باندې به دا عهد او دا میثاق او دا کم اتفاق چې دا ختمیږي. لکه داسې لکه بنی بکر او بنی خزاعه که خپلو کې سره وجنګېږي کوم دغه نشته، که دین مسلمانانو یا د هغوی کومک وکړي یا کفارو د خپلې کوم د قبیلې دغه چې و دا به داسې وي لکه مسلمانانو چې حمله کړي یا که مسلمانانو د بنی خزاعه د بنی بکر مقابل کې حمایت یې وکړو یا د هغوی سره وکړلې دا به داسې وي لکه نقض د عهد چې کړی یا کوم دغه چې قیمت کړی. نو دلته بنو بکر هغه پر خزاعه قبیلې باندې حمله وکړه او قریش هغه هم د هغو تعاون وکړي کومک یې وکړي د هغو مرستې وکړله نو په دې باندې هغه کم عهد چې و هغه مات شو. کم دغه عهد او دا اتفاق چې سوی و چې د مکې او د مکې د کفارو او د مسلمانانو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سربرایي کې دوی به د دوی په مابینځ کې به قتال او جنګ نه کیږي. نو په دې وخت کې عجیبه خبره دا وه چې اسلام ورځ په ورځ ترقي کول او د دې قوت ذاتی دی او مکې کفارو ته دا اندازه وه چې اوس وخت داسې را روان دی چې موږ د مسلمانانو مقابله نه شو کولی. کم ظلم کم جبر او کم زیاتیانې چې په دې پر مسلمانانو باندې کولی نو په دې وخت کې چې کم دوی دا خیانت وکړي د بنو بکر سره ودرېدل خزاعه باندې تجاوز وکړي نو په دې باندې عهد هم ختم شو. نو دلته بیا دې ته دا احساس وسو چې اوس به رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې بدله اخلي. نو فورا یې د مکې مشران راجمع شول او دا اتفاق یې وکړي چې دوی خپل مشر ابو سفیان هغه به مدینې ته استي دې دپاره چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا ګزارش وکړي چې موږ څه دا غلطي شوې ده او مطلب دا عهد د هغه باقي پاتې شي. یو عجیبه واقعه په سیرت په کتابو کې لیکلې ده، وایي کوم وخت چې ابو سفیان مدینې ته راورسېدی نو د ده لور چې وه ام حبیبه هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم زوجه مطهره وه، وایي دوی د خپل لور کور ته راغلی. نو د ده داسې تصور و چې زما لور به زما ډېر سخت احترام وکړي او ډېر قدر به وکړي او یقینا هغو قدر کوي، خو بهرحال د رسول الله صلی الله علیه وسلم مقام ته خو نه سو رسېدلی. نو وایي کوم وخت چې دی د هغه کمرې ته ولاړې او خونې ته ولاړې او کښېنستی نو هغه ول یو وارې ودرېږه او نو ده ویله چې دا به زما اضافي اکرام کوي. نو هغه چې کومه بسترا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به پر هغه باندې کښېنستی هغه یې لیرې کړل. نو ول اوس تاسو کښېدی. نو ده ډېر تعجب وکړي چې دا تاسو څه وکړل. هغه وویله ته ویې فرمایله چې دا هغه ځای دی چې پر هغه باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم کښېني او زه دا نه غواړم ځکه ته مشرک یې او بلکې د مسلمانانو دښمن یې چې ته پر هغه ځای باندې کښېنې چې پر کوم ځای باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم کښېنستی. بهرحال دی مدینې ته راغلی، نبی علیه السلام ته ورغلی، بیا د هغه بعد ابوبکر صدیق رضی الله عنه او دغسې عمر فاروق علی بن ابي طالب ټولو توقف وکړي چې موږ اوس څه نشو کولی ځکه تاسو تجاوز کړی دی، ظلم مې کړی دی او وعده کې خیانت تاسو کړی دی. نو په دې باندې د مسلمانانو د فتح دپاره یو لاره همواره شول. نبی صلی الله علیه وسلم ته لاره جوړه شوه چې لاړ شي مکې ته او فتح کړي. کوم فکر کړی په دې د کله چې کفارو د بنی خزاعه په مقابل کې د بنی بکر سره مرسته وکړه؟ داسې ویل کېږي چې په سیرت کې راځي چې دوی ورته اسلحه ورکړه بنی بکر ته تر څو مسلمانانو باندې دغه وکړي او د شپې د خوا
ځنی خلک د شپې لاړل او جنگ هم وکړ د قریشو خلکو د بنی بکر سره یو ځای د بنی خزاعه مقابل کې جنگ وکړو. نو د هغوی مشر چې کوم و عمر بن سالم الخزاعي هغه د ځین روایت کې څلوېښت نفر راځي، ځین روایت کې چې داسې یو څو کسان ورسره راغلل مکې ته، نبی کریم صلی الله علیه وسلم مسجد کې ناست او خلکو سره یې دغه کوو صحابه کرامو سره نو راغې هلته یې هغه معلوم یو څو شعرونه د هغې ویل، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه کومک وغوښتو چې موږ سره خلکو ظلم وکړو زیاتی وکړو. نبی صلی الله علیه وسلم ورته وویل چې قد نصرت یا عمر، قد نصرت یا عمر. هماغه و چې بیا نبی صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته وویل چې اوس مسله داسې ده چې ابو سفیان به راځي، دا نبی صلی الله علیه وسلم ورته وویل چې لکه هغوی نه دا دغه شی دی به راځي او دا دغه به کوي. د ابو سفیان هم بیا په لاره کې راځي، د مختلفو خلکو نه پوښتنه کوي چې لکه یو بل قریشو یو بل کس و چې راغلی و مدینې ته، هغه نه یې تپوس وکړو په لاره کې چې چیرته تللی وي، په دې خو پوهېدو چې دا خلک ځي به هلته به دا خبر رسوي. نو واقعا خو رښتیا هم ډېره اوږده ده او دغه سبب هم ډېر اوږد دی. همدارنګه د دې واقعې نبی صلی الله علیه وسلم هغه خپل هغه کوم طریقه چې وه نو داسې به کول چې لکه یو طرف ته بتونو بیا بل طرف ته تیاری نیو داسې چې خلکو ته داسې معلومه شي دا بل طرف ته ځي. په دې وخت کې حاتب ابن ابي بلتعه یا ابي بلتعه دغه دواړو نومونو باندې چې یادیږي دغه صحابي و واقعه راغلې د فتح مکې باره کې دغه واقعه کراته بیان کوي. کوم وخت چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا اراده وکړل چې مکه فتح کړي او دا چې د شرک مرکز دی د توحید مرکز جوړ شي، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبر او دا نیت او دا اراده د ځان سره پټه وساتل. بلکې که موږ نبی علیه السلام د ژوند مطالعه وکړو، نبی علیه السلام چې کوم وخت دښمنانو سره به قتال کوي یا به جنگ کوي هغه دا خبره به په راز او په سر کې ساتله، ځکه دا د جنگ یا د قتال په غټو اصولو کې یو مهمه نقطه ده. دا خبره رسول الله صلی الله علیه وسلم ځان سره ساتلې وه، ځینې صحابه کرام په دې باندې خبر کړي وه، خاص چې رازدانان و ابوبکر صدیق و عمر فاروق او دا ځینې صحابه. یو صحابي دی دا کوم چې تاسو اشاره ورته وکړه، حاتم، حاتب ابن ابي بلتعه، دی دغه راز او دا سر د یو ښځې په لاس باندې مکې ته واستوي چې نبی علیه السلام داسې اراده لري چې هغه پر مکه فتح کړي. الله رب العالمین پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې وحی را نازل کړی چې داسې یو ښځه ده او دغه سره داسې یو خط دی چې په هغه کې د دې خبره دا خبره په هغه کې لیکل شوې ده چې نبی علیه السلام دا اراده لري چې مکې ته ولاړ شي او هغه فتح کړي. نبی علیه السلام فورا د دوو صحابه کرامو انتخاب وکړ، یو علی بن ابي طالب و یو زبیر بن العوام رضی الله عنهما، او دا واستول او ورته وویل چې تاسو به په روان سي مکې ته پلاني ځای کې به داسې یو ښځه په مخه درسي د هغه سره یو خط هغه به ځینې واخلي. نو دوی چې روان شول یقینا کوم ځای چې نبی علیه السلام ورته ښودلی و پر هغه ځای باندې هغه ښځې سره ملاقات او هغه سره مطالبه وکړه چې تا سره یو خط دا مشترک، هغه انکار وکړي. دلته ډېر تفصیلات دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا انتخاب د علی بن ابي طالب و د زبیر بن عوام رضی الله عنهما دا ولي وکړي، په دې کې مؤرخینو ډېرې خبرې لیکلي دي. زه صرف اشاره ورته کوم چې علی بن ابي طالب د هغه سره په عقلي طور خبره کوله چې دا خط ستا سره دی، او دا ذکر موږ یقین دی چې ستا سره دی چې موږ ته دا خبره هغه چا کړې چې هغه د الله رسول دی، هغه د ځانه خبره نه کوي، هغه د الله د خواسه وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى، هغه انکار کوي د عقلي خبر نه مني. زبیر بن عوام رضی الله عنه هغه ډېر جذباتي سړی و، هغه به تهدید ورکړي او دمکی به ورکړه چې دا خط ستا سره دی خامخا بیا دغه کوي. نو د ښځې عادت دا وي چې د یوې خوا دغه سره عقلي خبره د بلې خوا د زور خبره نو هغه بیا مني، نو وایي هغه آخر کې دا خط ورکړي. واپس راځي مدینې ته، رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر تعجب کوي چې دا بدري صحابي او دا څنګه دا غلطي کړې ده چې زموږ یو راز یو سر هغه دی استې مکې ته و دی راغوښتې، څه چې تا څنګه وکړي.
هغه بهرحال دي یو معقول عذر ورته بیان کړي چې ما زما پر الله باندې ایمان دی، زما په ایمان کې خلل نه دی راغلی، خو د دې یو عذر یو مجبوري دا وه چې زما اولاد زما ښځه هغه په مکه کې ده، نو ما دا یو کار وکړ چې د مکې کفارو ته ځان نږدې کړم چې هغو ته څه ضرر نه ورسېږي. بیا وروسته بهرحال نبی علیه السلام د هغه دا عذر قبول کړي. عمر فاروق رضی الله عنه هغه هلته ناست، هغه وویل چې ای د الله رسوله ما ته اجازت وکړه چې زه د دې منافق سر وروم او قتل یې کړم. نبی علیه السلام ورته وویل نه، دا منافق نه دی، بلکې دا هغه عظیم صحابي دی چې په غزوه بدر کې د شرکت کړی دی، او د بدر صحابه کرامو ته الله رب العالمین دا اعلان کړی و چې اعملوا ما شئتم څه کوي وی کې ما قد غفرت لكم. نو دا یو عجیبه دغه واقعه ده په دې غزوه فتح مکه کې. په دې قرآن مجید کې الله رب العالمین دې نقطې ته اشاره کړې ده په اوویشتمه سپاره کې، په دې باره کې څو مستقل یو سورت هم رانازل شوی. مورث محترم، د مکې جنگ ته مې اشاره ونه کړه چې مکه په جنگ فتح شو بیا که نه مکه کې؟ دا ډېره مهمه نقطه ده. په مکه کې مکه دې ته الله رب العالمین عظمت ورکړی دی، او رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې باره کې فرمایي چې په دې کې قتال هغه الله رب العالمین حرام کړی دی، په دې کې جنگ نس کېدلای، په دې کې وینه نس تویدلای، بلکې په دې کې انسان څه کوي د حیوان قتل هم نس کېدلای، د دې درخت نس کاټېدلای. او نبی علیه السلام چې اوس راغل دی مکې ته، نبی علیه السلام په دې کې وینه نه دی توی کړې، قتال جنگ نه دی سوی، بلکې د نبی علیه السلام خپل ذاتی کوشش دا و چې په دې کې قتال او جنگ نه وسی، او مکې والاو ته دا باور وکړي چې موږ سره تاسو جنگ نسی کولای، ځکه مسلمانانو قوت ډېر زیات و، 10,000 فوج و، او مکې والا په دا وخت کې کمزوره سوي و، او د اسلام هیبت پر هغو باندې ظاهره سوی و. نو نبی علیه السلام مکه هغه بېله قتاله بېله جنگ فتح کړې، او کوم وخت چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا مکه فتح کړل، نو ډېر د انسانیت یو معامله یې د عامو مکې والاو سره کړې. کوم فکر کړی مولوی محترم، د مکې په فتح کې مورخینو یو نقطه ذکر کړې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم کله مکې ته راغی اعلان یې وکړ چې لکه من دخل دار ابي سفیان فهو امن، او که څوک د هغه کور ته ونوت امن دی، که څوک مسجد حرام ته ونوت امن دی، دا اعلان وکړو. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم په صلح باندې راغو، مکه ورته تسلیم شوه. خو یو طرف ته چې کومه جبهه کې چې خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه هغه کې جنگ شوی، مورخینو دا ذکر کړي چې عکرمه بن ابي جهل په دغه وخت کې د هغه سره چې کوم خلک وو هغوی د مسلمانانو سره په تقابل کې راغلل او جنگ یې ورسره وکړ. نو د خالد بن ولید سره مسلمانان چې کوم هغوی کې دوه کسان شهیدان شو، او د کفارو 12 کسان په دغه کې دغه شوي د قریشو. بیا عکرمه بن ابي جهل او نورو لوی لوی کفار چې هغه وخت کې کوم هغوی ټول اسلام راوړو، عکرمه بن ابي جهل هم بیا اسلام راوړی. دې د وجه سره رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله رب العالمین د یو ساعت او د یو مختصر وخت لپاره په دې کې ماته قتال هغه جایز کړی دی. نو نبی علیه السلام او د ده سره چې کوم عظیم او غټ لشکر و په هغه طرف کې څه جنګ او قتال نه دی سوی. مولوی صاحب محترم، دا خو ډېره لویه موضوع ده د مکې فتح. خو زه صرف په یو ډېرې مهمې او اخر خبرې ته اشاره کوم. د فتح مکه کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تعامل د کفارو سره ډېر عجیبه تعامل یې کړی. نبی علیه السلام چې کوم وخت مکه فتح کړله، نو ټول کفار راجمع شول، او نبی علیه السلام د حرم مکې د کعبې سره نږدې اولې دغه بلال ابن رباح او داسې صحابه کرام ته وویل چې دا بوتان مات کړي، او د شرک چې کوم آثار و هغه یې ختم کړي. دې بعد د مکې غټ غټ مجرمان، داسې مجرمان چې هغه د نبی علیه السلام سره په ټول عمر کې عداوت دښمنی کړې وه، نقصانونه یې ورسولي وه، هغه ټول خلک نن د نبی علیه السلام و مخته ذلیل خوار تابع ولاړ. نبی علیه السلام ورته فرمایي چې ستاسو څه ګمان دی چې انی فاعل بکم، زه به څه تعامل ستاسو سره کوم؟
او ټول ویل چې ته ډیر ښه انسان یې او موږ د خیر توقع ستاسو لرو. نبی علیه السلام ورته وفرمایل چې اذهبوا فانتم الطلقاء، تاسو نن آزاد یاست، تاسو چې هر ظلم هر جبر هر عداوت موږ سره کړی دښمنی موږ سره کړی زما د خواسته تاسو نن معاف یاست. نو دا کې هغه د کفار هغه مشران هغو د نبی علیه السلام د تعامل څخه دونه متاثره سوله چې اکثرو بیا اسلام راوړي. نو دا د نبی علیه السلام په شایسته اخلاقو باندې دلالت کوي. او د مؤمن دپاره دغه پکار دی چې کوم وخت یو انسان ظلم ورسره وکړي پکار دا ده چې کوم وخت دی قدرت پر پیدا کړي دی معافي او درګذر وکړي. مولوی صاحب محترم، د مکې فتح او دغه لویه فتح د اسلام چې کومه ده دا خو ډیره اوږده موضوع ده، نو زموږ د پروګرام وخت دومره نه دی، په دې ځای پای ته رسیږي. نو محترم لیدونکو او کتونکو، زموږ د پیشلمي چې کومه خپرونه ده هغه په دې ځای باندې پای ته رسیږي. صرف په دې خبرې ته اشاره کوم چې زموږ سره مولوی صاحب احسان الله ساجد په استودیو کې موجود و، د مکې فتح د هغې وخت او د هغې هغه مهم مهم سببونه چې په څه وجه باندې دغه فتحه واقع شوې ده، بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ولې د مدینې نه مکې ته راغلی او دغه فتحه کړې ده، همدارنګه د هغې مهم واقعات مونږ او تاسو ته ذکر کړل. الله رب العالمین مونږ او تاسو سره د رمضان په میاشت کې د ښو ښو عبادتونو د کولو توفیق راکړي. وصلی الله وسلم علی خیر خلق محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک، سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک.